سلامونه سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو هله د ټول روغ جوړ او خوشاله وسي سباون مومند تاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا حاضر یم لیدونکو راغلم د کندهار ولایت کې مو کندهار ولایت کې بیا د موټر پلورنځي ته راغلم دغه د موټر پلورنځي چې ګوري دا موټر فروشي چې ګوري د سید زاده په نامه یادېږي چې دلته د کندهار ولایت د سپین بولدک په دغه لوی سړک کې موقعیت لري نو راغلم دلته بیلا بیل ډول موټرونه دي نوې ماډلونه به وګورو قیمتونه به وګورو همدارنګه ټول موټرونه چې په دغه موټر پلورنځي کې شتون لري په اړه به تاسو ته معلومات درکړو ډېرې خبرې نه کوم ورزو دلته د دې موټر فروشي یو تن کار کوونکی سره خبرې اترې کوو او لا ډېر معلومات به لاغوی څخه واخلو خانه جوړې په خیر صحت دې خده کلاری د څنګه دې بازار هم په دې ورځو کې موټرونه خرسيږي نه خرسيږي بازار خو شته ماشالله اوس خدای په میټر کې لسوي دي تقریبا لس یو لس پنځه لس په کې د افغانستان لس موټر لپاره غاسناد ورکی د شپږ میاشتې لپاره بیرته وخت غسو دي تم سو دي نو اسناد ورکی موټر کنه بازار شدي نسبته نور ورسته نسبت د دې ورسته یو سو میاشتو موټرونه ګران شوی کارزان شوی یاره زه خو وایم داس دې چې اوس ډېر اکثر خلک د موټرونو چا کم ریټو چا په خوارت لله هغه ډېر ګران ریټو ته بازارونه ګران و یعنی معنا دا غو وخت څه د خارج د وخت د دوبی د موټرانو نه کاناډایي او امریکایي موټرانو د خرید شدي هغه ګران سوي دي نو نسبت هغه ته موټران لږ ګران دي دا چې مون کابل نه راغلی و دلته او کابل کې بیا مون زیاتره خبرونه کړې دي د موټر په پلورنځي او کې خو زیاتره خلک لکه ختی څخه او کابل څخه او شمال څخه اکثر د ولایتونو څخه راځي دلته کندهار ته د موټرو د اخیستو لپاره نو که دا معلومات را ته راکړئ دغې سمت پرتله دلته ارزانه دي کالته د دې یو ډېر ښه مثال او لنډ دلیل بیا درکم په دې خاطر چې د موټران چې کوم وخت چې دی د خارج د موټران راوریدېږي دا سپین بولدک کې هلته په اډر دی هلته کنټینران خلاصېږي په دې خاطر او بل کم چې په عراق اسلام قلعه کې خلاصېږي هغه هم کنټینران دغه ځای وزل ته راځي او د فرانه کنټینران دلته راځي دلته خلاصېږي موټران نیو نوارد دلته خلاصېږي یعنې نسبت و نورو ولایت ته په کندهار ولایت کې موټران ارزانه دي په دې خاطر دوی راځي سمه ده یو څو موټرونه به ماته راوښیاست او قیمتونه به یې راته ووایي دغه موټر چې دلته مونږ داړو دا که لیدونکو ته معرفي کې د قیمت پاړه د ماډل پاړه دا هایبرید موټران دي برخي پریس او خوایي پاکستان لاس کې نو د دې ماډلونو د 2009 شروع تر سور لاس پر اوس پاکستان لاس کې راځي په افغانستان لاس کې به تر لوړ ماډل پر راځي نو زه غواړم چې تاسو ویني دا 2019 ماډل دی 2019 ماډل دا نسبت په افغانستان لاس کې قیمتونه هم ارزانه دي نور خو نو هایبرید دي چې د شپږ کیلومتري پرې مثلا تیل مصرف یې کم دي او دا غنو سپر لاس ماډلونه دي چې د سر خپل چارجر راځي چې خپل مخصوص برق باندې دا چارچي جوړ متران دا موټرې بیټري لري شپېته سپیډ یا سرعت پوری دا تیل نه مصرفوي او په بیټري باندې روان وي یعنی دا په زیاتره وخت په خارونو کې شته کنه چې بیروباري او سرعت ډیر نشي اخیسته نو دا یو څه اقتصادي دی دواړه یو ماډل دی 2014 لاس چارجر لازم چې خپل چارجر ځای کوم رنگ خلک ډیر خوشي خپل وایټ سفید زردار یا داس سپین ساده سپین ډیر خلک خوشي د دې دواړو قیمتونه سره توپیر لري فرق لري او تقریبا د دې او دغه موټر موبایلز کې سلور لک کالدار فرق دی هغه په 12 لک کالدار کې دا په 14 لک کالدار 14 لک کالدار باندې دلته تاسو دا موټرونه په ډالر خرڅوي په افغاني او کسان موږ خرید خداستي اوس چې کوم په دويش کې خلاصي ژوندونه د ډېر وخت څخه کندار ولادت کې دغه خرید فروشته موټر په کالدار دی نو اوس هغه د کالدار په حساب دی د ډالر په حساب هم ستاسو په دې خاطر سمه ده مننه دا کوم ماډل دی سنومیجی او
قیمت دا موټران چې دا سنگاپوري راځي نو د دې نوم چې دی اوډي کمپنی ده او دا اتم سیریز دی یعنی په دې کې غلور سیریز دی اتم سیریز دی اتم سیریز نو اته سلندر دی یعنی سلور زره بس او ماشين پر پروت دی نور فل افشن موټر دی یعنی په افشن باندې دی مکمل پر دی شقطار موټر دی سپین رنگ نو د دې ریټ چې دی تقریبا دغه باندې په ډالر باندې 14000 ډالر دی 14000 ډالر راځي ماډل 2012 سم دا استاد په دې بارګین کې په دې موټر فروشي کې یا موټر پلورنځي کې غجګ ماډل موټر کوم یو دی پیلن مر سره د لنډ کروزر کمپنی ټوټال لنډ کروزر کمپنی 2022 ماډل 0 کیلومتر سره ستا خرڅ کړی مې یعنی په سیمرغ لنډ کروزرانه کې موږ 2022 خرڅ کړی دی پایلکس کې موږ 2021 ماډل پر خرڅ کړی دی یعنی دا 2022 ماډل مشان مر سره ستا او ورته کړی مې اوس فعلاً خود 2022 لنډ کروزر سره ستا زمون کامرمن انزورونه خست دي هغه بلیدونکې وګوري تاسو پاړه وایاس چې قیمت سمره دی دا قیمتونه تقریبا 15000 مشروع تر 1500 ډالر پورې دي چې افغانستان لاستي او پلیټ چې مسول کړی مې من 6 پلیټونه دي 0 کیلومتر من 6 داسی موټری وخه یا چې زیاتره بازار لري او زیاتره هغه هیوادوال چې له نور ولایتونو څخه کندهار ته راځي له تاسو څخه یخلی نو د هغه موټرونو په اړه لومړی ماته معلومات راکړي چې زیاتره به د دې موټرو په تمه وي د نور ولایتونو څخه خلک په سرځي هغه زیاتره په سولو کې تقریبا اتیا او یا فیصد په کورلا په سرځي 2000 چې وايي کورلا ورزو مونږ ته به کورلا موټری را وخه یاست کورلا موټری به سره وګورو قیمتونه به وګورو ماډل به وګورو اوس کورلا کې نو همداسې شروع کیږي مثلا دی به خپل کمپنی د خپل ملکونو چې کوم ورځي دا موټر راته کماری پی کې موټر راځي په داخلي چې به دی به ټکر نه راځي کناډایي امریکایي موټر ټکر راځي بیا په دوبۍ کې جوړیږي بیا تجاران د افغانستان را وردی دوی چې به دی به ټکر نه راځي دوی صفر راځي د موټران نو داخلي جی موټران دي دا تقریبا د دې ماډل 2014 ماډل دي چې د دې ریټم نسبت و د کناډایي ته ارزان راځي خلیجی موټران خا دا خلیجی موټر د قیمت څو دي 8500 ډالر دا خو تور کورولا ده 1900 ده دا شپږنوي ماډل ده شپږنوي کومه کمپنۍ کوم هیواد کناډایي موټران دي دا کناډا د امریکایي ده کناډایي ده او امریکایي ده هغه سناد لري د افغانستان او دا د کابل مکتوب لري چې مثلا پلیټ ته ست مرحله پاته ده تاسې ام پلیټ سره سره ام مکتوب سره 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 یو کلی په سو دي کورولا کې مثلا دا غس ماډل یو کلی ریټونه شروع کیږي دا خو نه بیا په ماشینو په رنګ او په اپشن پر اړه لري دی خو نه په خپل اپشن کې راځي وایر بیګ یو ور بیګ راځي مثلا عموم کې مثلا ماشین چاري ماشین ازي په دې خطر د 3000 ډالر نه شروع تر 3500 ډالر نه شروع تر 15000 ډالر پر مستری یو کلی ستا یو کلی ستا ار ډول رنگونه دي ار ډول رنگونه 1900 ماډل دي مثلا او نی وی شپږ نی وی 15 نی وی درو نی وی سلور نی وی داس ماډلونه په دې کې اکثره راځي سم د مننه خیر اوسی او د دې کورلا قیمت په سو دي دا قیمت چې دی 15000 امریکایي ده کنه جګری را 15 نی وی ماډل ده دغه د کابل مکتوب دی کابل مکتوب دی او دا سپین رنگ کې بیا دا بیا شپږ نیوی ماډل ده کابل مرګ 6 پلیټ لري او افتی ماشین ده یغټ ماشین ده دا په 15800 ډالر ورکی 15800 ډالر دا خوم سپین رنگ کې ده و ماډل دی و ماډل دی یدي امریکایي دی دا امریکایي موټر دی یو کلی قیمت ماډل ایلی ریمیج دا دی به خپل سیریز لري ایلیو اس کلاس راځي دا ایلی سیریز دی چې د دې قیمت 4000 ډالر دی مزر و ماډل و دا نه وارد دي ټول مو شان وارد دي نه وی وارد شي وی دي افغانستان کې نه چې دلته خارج کې چلاو کړی او دا موټر دا کراون موټر دی دا خو نه پاکستان لاستي پاکستان لاستي دا 2015 ماډل دی تقریبا په دې په ډالر چې حساب کړو کې 3500 ډالر ریټ راځي 2015 ماډل دی دام شو موټر دی جګری رنگ کې 2000 ماډل دی دا بیا جګری رنگ دی دام نو ورته دی موټر دې قیمت 15800 ډالر دی دا به تپم لري
اوس په نسبت تر وته د دې قیمت معلومیږي چې سپیننګي قیمت کې سلور به دغه ما بعد بیا جګری تور داسې سمه ده مننه او دا تور رنگ څنګه دی دلته افغانستان کې وي زیاتره خلک تور رنگ نه خوښوي که څنګه سي سپینځه ده دی اولیه رنگونه چې جی هغه سفید زردار چې په پرل وایټ شو توای هغه رنگونه دي دغه ما بعد بیا سلور بیا تور خلک خوښي خو بیا مثلا کمپنی چې جوړی نو په اساس به جوړی دی او فرمایش کوي دغه تور رنگونه هم ځانته دي زانت شوقیان لري بالکل د 2015 ماډل دی د 2015 په شپ کې د شپ د مختو ته چینج کړی دی یو کلی دی اب کناډای موټر دی بټن سٹارټ دی بیا خپل اپشن دی ټاپ لري د دې قیمت هم په زرو چې کوم خلک چې مثلا د افغانستان خلکو ته فورچنر هغه اصلي فورچنر دغه موټر دی او نو فورچنران دي د 2014 ماډل دی او د دې قیمت چې دی اوسنی بازار کې 15000 ډالر دی اوتوماتي سلور سلندر دی 15000 ډالر دی ډیر ښه اخوا بلار شو د الکس موټر به هم وګورو د دې په اړه راته معلومات کړه دا چې بیا دې به های لکس دی 2014 ماډل دی پټرول دی سلور سلندر دی د دې رټونه بیا شپږ وزره ډالر دی پلیټ لري او کنه یا یو کلی موټر دی یو کلی موټر دی دا هم های لکس دی دواړه یو ماډل دی کنه توپیر لري یا دا چې دې 2014 دی دا 2014 لستی دا په پانریس کې راځي دا په ډبلوس سیس کې راځي دا پانریس کې راځي د دې بیا قیمت کې نسبت و دې ارزان کسام دا تلس ماډل دی خو دا بیا ډیزل دی او رټ یې $20000 دی سما دا عمران خان ډیر زیاته مننه ژوندې او سکور ودان چې مونږ ته د معلومات راکړل ان شاء الله چې هغه لیدون کې چې غواړي چې دغه سي موټر تر لاسه کړي او کندهار ته راشي نو زموږ ویډیو به ګوري ان شاء الله زیاتره به زړخه کړي وي ځکه دا معلومات اکثر خلکو ته نو کنه او هغه به تکلیف کول به لا بیل ولایتونو څخه ته براتل او موټر به اخیستی یا نه اوس ورته په سمته معلومات ورسیدل ان شاء الله چې په کندهار کې د موټر ریټونه په سعودي کاغه پلیټ والا دي که یو کلی دی او که د پاکستان لاس دی سمه د ډیره زیاته مننه په پای کې سو ویناس پیغام پیغام خو مو زموږ ټول ګران وادوال ته دا غره چې موږ خو د ډیر کلون رئیس په زینو زینو مشکلاتو کې مثلا موږ ټول وادوال اخته دي نو موږ باید د صبر څخه کار واخلو او همیشه و هر مشکل ته آماده اوسو موږ خو ماشاءالله ټول افغانان و هر مشکل ته آماده دي هر مشکل سره په مقابله کې واړو چې پاینده کې آماده اوسو او نور نو زموږ دغه نمائندګان دي موږ د ټولو په خدمت کې یو نمائندګي مو دلته دی یو نمائندګي په کابل کې ده سمه ده مننه هغه چې زموږ پرګرام ګوري هغه ته ستخفي فرقه کنه زما په سترګو هر افغان ورو سره مشکومر هر وخت هر چا سره تخفيف کړی دی زموږ سره دلته د تجارانو مرشان خپل مرشان ولاړ دي یعنی موږ د هر ورو سره هر کم چې خپل وسط وان ولرو همکاري وکړو په سترګو کور ودان ژوندې او سیمانه خیر وسې لیدونکو دغه د کندهار ولایت د سید زاده موټر پلورنځي یا موټر فروشي و زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کې کاږي. لکه کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ.